والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. دور الشريف وعين. اللهم صل على سيد الخلق محمد وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. دا الله جل جلاله بدين كي بعضی احکام دا سیدی چی دا غیر تعلق دا جوندو سرده او بعضی احکام دا سیدی چی دا غیر تعلق دا مردگانو سرده. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا سی ارشاد فرمائی چی دا یو مسلمان پبل مسلمان باندې پینځه حقوق دي. په هغه حقوق کې یو حق د جنازې هم ده. د یو مسلمان جنازه کې شرکت کول، ایثار استل، دا د دین حکم دی. زمونږ د رسول صلی الله علیه وسلم تعلیم دی موتا، ثواب هم پکې دی، اجر هم پکې دی، او د مسلمان حق ادا کول هم دی. پکار دا ده چې مونږ او تاسو د الله تعالی د رضا لپاره د مسلمان په جنازه کې په اخلاص سره شرکت کو. امام بخاری رحمت الله علیه باب تړلې دی، باب اتباع الجنائز من الايمان. جنازو پسې تک ده د ایمان حصہ. تعالی رضا لپاره د یو مسلمان جنازه کول د مؤمن شان دی، چې خالصتن په دې نیت چې دا مسلمان ورور دی، د ده په ما حق دی، او زما د جنازه کې غرض دا دی چې الله د ده بخنه وفرمایي. دا اخلاص دی. الله پاک دې موږ تاسو ټولو ته نصیب کړي. رب العالمین جل جلاله دی په هر عمل کې زموږ استاسو اخلاص پیدا او فرمایي. احادیث کې راغلي دي چې کوم بنده د الله درزاده لپاره یو مسلمان جنازه وکړله، نو الله پاک په دې جنازه باندې ته یو قیرات ثواب ورکړي. او بیا چې د جنازې نه رستو د مرده په خخولو کې په تدفین کې حصہ والی، د دې جنازې عمره ثواب بیا الله په دې هم ورکړي، بل قیرات ثواب ورکړي. او په جنازه کولو باندې یو قیرات، او د مړي په دفن کولو کې، خاورو ته سپارلو کې بیا شرکت کول، د هغې جدا قیرات ثواب. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمائی والقیرات مثل احد، او قیرات چې ده د دې مثال د احد غر برابر، یعنی ډیر اجر او ثواب. د قیرات معنی دا نه ده چې د احد غر. حضرت مولانا فخر الدین احمد صاحب رحمت اللہ علیہ
ایزاہ البخاری کی لکلی دی چی دا دی مطلب دا دی چی دیر اجر و ثواب و مثالاً لکا احد غرد بطور مثال دا دی دیر والی دا ثواب مثال دا سرے لکا دا احد غرد تا گوار دیو جن دا دمر الوی عمل دی لکا دا یوچا پا عمل نامکی چی دا احد غرد واچی سنت رہنا بھی لس کلومیٹر او گد دے دوہد غر او مدینہ منورہ کی دے او دا سی گلابی رنگ غر دے دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تستول وائے دوہد بغر باندی تشریف فرما شوی دے ایو زل پی ولارو پا مبارک خیخ پی پی دے سی رو ارزولا وی احد جبل نحبنا يحبنا ونحبه دا یو غر دی د مونږ سره مینه کوي او مونږ د سره مینه کوي ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم پر رحمت دو عالم د غرم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه ابدی حدیث کی عالمان د حدیث وی چی خاص نقطه ده ارسد نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره مینا کولا خصوصا د احد غر زکوی چې د دې غر په لمن کې یو جهاد شویو او پای کې ابتدا کې مسلمانانو ته فتح رااله او بیا رستو د کوتاهی د بعضی صحابه کرامو د وجنه د بی احتیاطی د وجنه ا فتح په شکست بدل شو نو اسی نچی دا صحابہ کرام دا غرس پیرو گڑی او په اسلام کی دا نظریه نشتا چی دا زیس پیره دا یا دا شپس پیره دا یا دا میاس پیره دا نو پدیو جا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علل خصوص دا سی فرمائی نوری دیری وجی دی دیو جنا استاد پارم دا طریقہ را غلی دا چی خود پاک جل جلال او اسباب برابر ملو تو احد تو رسی دی نتبم پیدا خبر و غور دی ام بیچی احد جبلون اے احدا یا احد انت جبل نحبک بحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معکا تو خو یو غری و رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم تا سر امینہ کری دا داغت امینی دا وجہ نمونگم تا سر امینہ کری و پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا احد غر خصوصا مثالوں کی دیر ورکی عدل تا محدثین کرام فرمائی چی دا غرض دے چی پا جنازہ تا مسلمان کی اللہ پاک دا پارا چی جنازہ وشی دا اللہ دا رضا دا پارا نو پا اغیبان مومن تا و جنازہ کول کی تا دا یو قیرات عجر ورکی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما با جنازہ و بلا او تدفین تا بنای ساری دا جو صحابی رضی اللہ عنہ و تا ارزو کچی دا سی مراغلی دا اغب حیرانتیا را او لاړو د دې خبره وضاحت یو کو چې آیا رښتیا نبی علیہ السلام د مرده په خخولو باندې د یو قیرات جدا د اجر وعده فرمایلی وی او نبی او فرمایل لقد فرطنا فی قراریت کثیرا دا خو موږ نه لري کوتاهی شوی دا موږ ته خدا معلومه نه و چې یاره د مرده په خخولو کې عیسی غستو کې د یو قیرات د اجر وعده شوی اوس دا یو عجیبه غوندې عادت او بد روایت پیدا کیږي خلکو کې جنازو کې او بس راځي جنازو کې او د مرده خخولو ته نه ایساری رواجونو کې تکړی او چې کوم شی سنت ته نبی پاک صلی الله علیه وسلم دے ثواب دے اجر دے معذورم نه دے ضروری کاری نشتا فارغ دے ابز را روان شي دا یو پیشن جوړ شوی عالمان فرمای
چې پدې کې ډېر لوی د ثواب خبره او دا دی جنازي سره داسې مثال لري لکه دی بازي منځونو پسې چې شاته سنت راغلي فرض بول سره کی ور پسې سنت مو کې نو دی سنت سره د فرض او د ثواب تکمیل کیږي بلکل جنازي پسې چې ته مردا پسې شاته لاړ شي او دا غدا منظر د خخولم سیهی یا پکې حصہ والی یا وته په نظر د عبرت باندې وګوري نو دا ستاسو د دنیا نظر مړی په چون کې اوس عام طور خلق د تعلق په بنیاد زی جنازوله د مړی ژوندۍ په بنیاد زی د عبرت یا د ثواب حاصلولو ډیر کم خلق شوقیان وي نو ځکه زموږ استاسو د جنازو هغه کیفیت خرابی اری جنازی ته چې لاړ شي بس خبرې به کوي خلک بد دنیاوي خبرې دي او یو بل ته مخامخ ولاړ یو خولې په یو بل کې ورکړي وي انته به نه وی چې دا بالغان دي دا سړی دي یا جنازی لره دا یو غلط رواج دی په ټوله دنیا کې یو غلط رواج دی د صحابه کرامو طریقه دا و چې د جنازې په سیمه خاموش روان الله دې مونږ کې عقل پیدا کړي خوره پاک دې مونږ کې دین پیدا کړي سرونه به ټټ ټټ نیولې وکړه نن کته خاموش پاتې کیږي زبې نه پرېږم او سلام علیکم خیر په خیر څنګه له خیر دې ګاډې دې بدل کړې دې ښه او غواری سنگا دو پتے سنگا دو او زڑونم یو بل تخد بغوز نڈکی درسی چید یو بل ببینو نمڑی او لباس گوری اتک سنوع گوری تکلفات گوری حتی چی زمونگا روحانی کارونو نیم خیر و برکت لگیاری ختم اللہ دی مونگو تاسو کی احساس بیدکی پخای رادا بکی چی جنازی لراغلی دا میلا نه ده دا جلسه نه ده سیاسی دا سنت او واده او خادی نه ده خلی کی نه خدای به تعالی مجر در کیو بدی جنازه کې بدی لکه تاثیر به راشي ان شاء الله دا څه وکاو کنه اوس ډیر خلک تاسو خو اوري یانه مونږ سر چاستوري مشیونه کوم چاراته ونه قتل الکه دوستات جنازی لراغلی ته چا خوشی نه راغلی ته چا اجری نه راغلی نو کم از کم دا دینی سوچ په خپلول پکاره مذهبي سوچ خدای کې ډېر لوی خیر دی ډېر لوی برکات دی بګی دینی هم او دنیوي هم او ان شاء الله العزیز چې په خپل بم خاموش او دا د څه عملي چې ته چا خبرې نه کوي څه دی په خپل سره خلک سلام وکاو بس ارزه کې ستړي مشي نشته لري خلکو تکلفات شو دا د شریعت نه د دې روان دي لرشي ارزه کې سلامونه نشته ارزه کې ستړي مې نشته ارزه کې غاړې ورکول مې نشته ارزه غاړې مې نشته دا احکام دي دي د الله پیغمبر فرمایي چې څوک دا خواهش لري چې ماته د خلک نه غدريږي دا سړی د ځان له په جهنم کې زی خوخي نن زما او د استاد اچا دا سوچته چې زه په کوم مجلس ورزم چې خلک سټینډ 2 ولاړ نو په دې وجه زموږ دار سره اثر ختم شو نو برای کرم چې جنازي لرالي دا الله د حکم تعمیل لرالي د نبی علیہ السلام د سنت تعمیل لرالي خاموش خاموشي د صحابه کرامو دومره لوی اهتمام چې د جنازې پسې به هغه په جهر باندې ذکرم نکول خاموش بحر الرایق لیکلی دي زموږ د فقه حنفی معتبر کتاب او د جنازې پسې شاته پوچت आवाज قران پاک لوستل پوچت आवाज ذکر کول دا فقهاو مکروه لیکلی مکروه دي سنتو نه خلاف دي نو چې زموږ ستا خبرې بس جواز دی
چه ذکر پا جهر پوچھا دواز او دا قرآن حکیم تلاوت حافظ ابن نجیم مصری رحمت اللہ علیہ پا بحر رائق کی مکروح لگی زمان استاد تاویل ماویل اغبیل کن انسانیت داری پا دیچی اوسو کسان عمل شروع کی انشاءاللہ دا نور خلق با پخبل کوئیش او تاسو دیتا سوچو کئی چی تا دا کور نراوت سلی جنازی لا دا جنازی زیر تا داخل شوی سر پارا جنازی لا او دا رستو چی مرده حاضر شو او صفو نجور شو بیام جنازه کی دا طول خبرم دا جنازی جنازی دا بل سبکی ولی در نکی اٹک تک مختصر یو ملماؤ یو پیجن گلو دیو سلام مسرو السلام علیکم ورحمت اللہ خی جوڑی بس نور دا نا دا بالکل دا سنتو نا او دا شریعت دا مزاج دا خلاف اللہ پاک دی منگو تاسو پا شریعت باندی مزین و خیست حدیث پاک کی راغلی علامہ بدرالدین عینی رحمت اللہ علی عمدت القاری کی دا روایت ذکر کردی چی او مسلمان د یو بل بنده د مرگ نه خبر شي او دی وی چې زه د دې مړی کور ته ځم چې د ده بچو ته او رشته دارو ته د صبر او د تسلی خبرې وکړو او راشي او د دې مرده وارثانو سره کینی او هغې ته د تسلی خبرې وکړي چې ګورئ صبر ښه شی گورای مرگ مونږ د پاره راغلی دی زمونږ دا ژوندۍ ارزی ده مونږ پی دوکه شوي او مونږ ټول به د دې دنیا نه ځو ګورم بیا کرام علیهم السلام لاړل د دنیا یا نورې د قرآن یا د دین خبرې دا ټولې تسلۍ کې راځي د دنیا فنای وته بیان کا د دنیا زوال وته بیان دا ټولې د تعزیت په مفهوم کې داخلي او بیا د جنازی پسی روان شي نو په دې تبه تسلی ورکول الله یو قیرات ثواب جدا ورکي او چې بیا د مرده په احترام کې داغه پسی شاته روان شي د دې بل قیرات ثواب ورکي او چې جنازو کې دریم قیرات بل ورکي او جنازی پسی چې بیا ادری ته لاړ شي مقبرې ته تاسو وته مغبره وای نه مقبره څه شي مقبره او چې مقبره نشي ویلې ادیره وته وایا ادیری ته لاړ شي څه شي الف سره الف سره راغل هې سره نه ادیره صحیح ده او چې لارونه کې نو کم اس کم یا تکبیرونه کې په جنازه کې نو دا لګي ځکه نو چې بیا جنازه کې ایسوالی او جنازې نمبر مقبره ته یا قبرستان ته یا ادیری ته لاړ شي صحیح او د مرده په خفول کې سوال یو څو کسان دا کار کوي نور چې څو کراله لو پکې شامل جوړ ټول ثواب دي سینې تی دا وی نو پورا سلور قیرات ثواب ورته ملو شو سبحان الله بس عمر لوی اجر او د ثواب خبر دا عمر لوی خیر دی پنیت د سنتو د تابعداري پنیت د ثواب او د اجر چې یو بنده دا کوي د ته په څومره لوی خیر ملوي دی وجنه د احادیثو په کتابونو کې یو کتاب دی مسند بزار په کې یو حدیث شریف دی چې الله یو مسلمان بنده تا پس د مرګ لومبه انعام چې ورکوي اغه دا ورګی چې دته جنازه چا کړی دا اغه جنازه کوونکو مغفرت فرمایي چا دا لادر دا پر جنازه کړی دا نو یو رومبه عزت چې مسلمان بنده ته الله پس دا مرګ ورکی اغه دا چې دته جنازه کوونکو مغفرت فرمایي الحمدلله نو دا سی انداز باندې جنازه پکال دی وجنه د جنازی نمخ کی اورستو خبرې کول دنیوي
لا يعني کلمات او خبر کول دا یو صحابی یو کسیگو چه اغبا دا سی موقع کی خبر کولی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ مغاربا اغو فرمیل وی چی کم سڑے دا سی بی دیو دیو دا اللہ نسوالو کی چی اللہ ما لزڑ را کی دا لزڑ مر دے دا بی عبرت دے دے بی اس کل عبرت وانے لی دې دا الله نه سوال کیږي الله ما د زړه خاون کې زړه راکړي پیغه دوستا مې ان شاء الله ولعزیز چې موږ تاسو په خپل وس مطابق په سنت طریقه باندې حرام کړو په سنت کې لیل به خیر او برکت امام ربانی محبوب سبحانی حضرت شیخ مجدد الفسانی صاحب رحمت الله علیه مکتوبات شریف کی لیکلی چې کوم ځای کې سنت دی دا د الله لاری او چې کوم د سنتونو خلاف کارونه د شیطان لاری نو د رحمان او د الله طریقې او اعمال او دا غ خوخ کارونه بخپلو ان شاء الله او د الله جل جلاله د لاری او د طریقې نه خلاف کارونو اعمال نه په خپل وس مطابق ځان ساتي ان شاء الله بیا جنازه چې کله ټول شرایط او ارکان برابر شي مرده حاضر شو ستا صفائی وا بدن او دست او وغیرہ زیم پاک نو دو فرض دی په جنازه کې سو په جنازه کې چې مرده حاضر شو نو دوه فرض دی په جنازه کې یو ادریدل بغیر عذر په ناسته جنازه نه کی او دویم دا سلور واړه تکبیرونه څه شي تاسو دا تکبیر وایي څنګه وایي همنه وی پټ کی یو الله بل اکبر خلو الله اکبر الله اکبر قران دی الله اکبر الله اکبر نه ځګه دا خلک غلط دي دې نه شروع وکړه الله اکبر نشته الله اکبر غلط دي تعلیف نشته شد نشته بری ری باندې الله اکبر غلط دی بالکل دا راخل بگی نشته الله اکبر تا ٹھیک بالکل خستہ مکا دی دا خشتن کول نه وی دا غلطول دی چه زعواز خستہ کو دا دیارو خستہ نشت دا غلطول دی الله اکبر دا غلط دی بالکل دی تکلف ته ضرورت نشته بالکل ساده او الله اکبر تجه او چې نه دی غلط کیرا خلق ما من بدنامه وا بالکل دی وړه ته کینا چې نه پويږي بس بیا د نه پوي په ځای کې کینا دا څه نه کا چې نه پويږي بیا په هغه ځای کې کینا چې کوم نه پوي وي او چې سره نه پوي یو پرسیټ د عالمانو راځي نو دا به دین تم مسله ګوري غلط دین به خلکو ته خی او د دمم بی عزتی کی په خلکو کې بده په دې باندې ملامت شمار لګي نه دې سکے الله اکبر زما د خبري غرض د جنازې مسلې کولې ها اته په ځان پوي کا انور د جنگ جګړې یا د باس مباسي ضرورت نشته او که ما ته چا باس روړ نو زه باغه سړی ملامت کوم چې چا روړ ٹھیک ده دا جګړو خبرې نه دي انا دا پدې چې کیږي دي زه خو صرف یو आवाज سم چا جنازه ز لګړې په پويږي دا څنګه نه مولې ادا سره مېړو مولې نه چې وګو کې بار روان یو بس یو په باندې پوهځي یو په وګو کې ورو به نشي چې دین یې دګه نو پری با دی یو گینتا دو پارا دو گینتی دو پارا دنیا کار ازدہ بے گی
اجنا د دنیا تقاضی مت نه قربانی کې وختم نه ورکی او چرتا یو وخت یو چرتا لګ وخت جمعه ته لاړ شو یو سو خبره وره امخه خبره بد نه را او داسې نه ځدی داسې کچا از د ګړی نو ماته به تاسو ښه ہے لګړی دی چې الله اکبر از دګه باج خلوی الله اکبر اکبر د دومره سخت غلطی دا چې د قصد سو کوئی کافر کیږي اکبر ډول کی ته وای معنی دا چې الله غټ ډول کې دی مو یا بی خیونه موبایل نمبر ته په یاد یاد دی ا ضروري یادول او اکبر نه دی الله اکبر دا د کفر ټکی اکبر معنا غټ ډول کې الله اکبر څه شي الله ایز دګه دا د ز د کول شي الله اکبر الله اکبر الله اکبر او دو دمرا قرآن کئی ہو اللہ العظیم چه پا حدیث دو موجم تبرانی کی راغلی دی پا یو اللہ اکبر ویلو باندے دو اہد دو غر عمرہ اجر پا عمل نامہ کی دکھ رہی وہی گا اس کو یو دیر غلط کرتا ہے مشو چه من گناہونو سر ماشاءاللہ سبحان اللہ وائی چشے گناہونو سر دا یړګان ماشاءالله ډېر ښه پروګرام شو دې سره سره کفر ته ورسې ټول فقهاوی چې چا په حرام باندې د الله نوم واغسته د الله د نوم توهین وکړو او د الله د نوم توهین په اتفاق د امت سره کفر ګیرو غړي ماشاءالله انا لله و انا الیه راجعون ورګي کنه پويګي د الله نوم په ګناهونو پا حرامو کارونو پا ناجائز کارونو دیتا پاتی شو دیو جنا خو خیر خلق وی چی بیل مشیخی که دا کفر دے بس دے وی گنا وی وی چی بیل مشیخی که دا دلالت و گمراہی دے بس دے اللہ دیتے ہر مسلمانو ساتی او اللہ پاک دے موتا سکے دا احساس پیدا کی نو دو فرض دی پا جنازہ کی یو درے دل او دویم سلور تکبیرونا مولانا محمد اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ لکلی چې دا سلور تکبیرونا پا جنازہ کی دا سی مثال لری لکا پا دی فرض عین منز کی سلور رکاتونا چی یو منز سلور رکاتی زی نو آخی کی یو رکات چی پاتیش نگی هر تکبیرو ویل دا فرض دی دن نه چې کوم ذکر دی نو د جنازې د مانځه مقصد هغه دعا د مرده ته ځکه جنازه کې اذان نشته که جنازه مونځ وي نو دې لپاره به اذان په جنازه کې اقامت نشته په جنازه کې رکوع نشته په جنازه کې سجده نشته پا جنازہ کی قراءت دا قرآن دا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پنیز نشتا قیدہ بگی نشتا وہ ایک ایک نبی دا جنازی مقصد حاضر مردہ تا دعا را حاضر مردہ پا حق لا اللہ تا جمع جرگا را ذکر دیکھ ادری دل دی منظم دے من وجه یو حیثیت دا منظم بگی رے زګه قبلی ته مخکېدل بګیر زګه او دس ولا شرط ته صفائی ولیکن دا طرف ډیر غالب دی چې دعا وشي تاسو دنه جنازي ته غوړی غره اول دا الله ثنا را بیا درود په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او په اخر تکبیر کی دعا را او دا هر دعا نه مخکې ادب داري چته دعا مؤثر کول غواړي نو اول بد الله حمد او ثنا بیا به درود په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وي او بیا به دعا کوي خیال دې جنازې ته نه دی خیال نو اول تکبیر کې موږ وایو سبحانك اللهم وبحمدك
وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك اب بیا ور پسې درود شریف وای او بیا په اخر تکبیر کې دعاګانې کو صحیح سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك منذ وانا دلت و ام تقدا او كو جل سناوك وسرو ام تقدا امر اغلي صحيح او كچا وجل سناوك ونويلي او بالکل دني فرض منذ وانا سناوي ولا بلا كراهت دد جنازه او شو تقدا ها چي اساني وي خل چي اساني اغتا سو غلط وے وجل او سناو کنه دل تو نشتا وجل سناو کرے چ غلط وے نمی وے کرے سکے چ د گاڑی پچل نبی کے صلوات کی دی وجل او سناو کنه دے دا وجل سناو کرے اچتا دا لویا د صفات او سناستا جدا نظر دی بس مو فرض مس کی منو وے او منز والا درود شریف غره درود ابراہیمی پجنانه کې دعوی شیخ ابن الحمام په شرد هدایت کې لري دا افضل دی امام نووي شرد مسلم کې لري کچا قسم وخواړه چې زبه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې بهترین درود ویما چې دا غنه بهتر بل درود نه قسم به په دې پوره کېږي چې مانزه ولا درود سبحان الله دعوی كما صليت وسلمت وباركت وباركت ورحمت وترحمت امر غليلا روايه الحديث کې راغلي دا خو غره دا د منځ ولا دا په دې کې عوامو ته سہولت هم دي او ثواب هم دي دا وی کړ او سلورم تکبیر کې چې سونه دعاګانې کې خبر دا ډېر دعاګانې پکې وکړه د الله پیغمبر فرمایي کله چې تاسو په یو مرده جنازه کوي اذا صليتم على الميت فاخلصوا له الدعاء کله چې تاسو په یو مرده باندې جنازه کوي نو خصوصي دې مرده ته ډیره دعا ده خصوصا په دعا کې یاد کړئ لکه دا جنازه مونږ ته پاره کړه دا را جمع شي مونږ ته پاره نو دې ډیر حق وی چې په اخلاص سره او دا الله جل جلاله د رضا لپاره د بنده مؤمن ته د بخشش او د بخانه دعا وشي الله پاک دې موږ تاسو کې اخلاص پیدا کړي خدای پاک جل جلاله دې موږ تاسو ته په کامل شریعت باندې عمل رفتار او گفتار نصیب کړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.